دا د شاهي باغ، شاهي باغ دا ډېر زیات ښایسته باغ دی، موږ د چا ډېر زیات صفت کړی دی. او تاسو د کیمرې په سترګو کې ګورئ چې یاره واقعي تعریف قابل دی. سر 3-4 ګنټو د هایک نه وروسته موږ راورسېدو دلته، ډېر زیات ښایسته دی، موزي زموږ سره دی. دم ډېر تعریفونه اورېدلي وو، دا ډېر زیات دا خواهی شو چې یاره زه دې باغ ته لاړې. موزیز باغ ته راورسېدی او تا ډېر تعریفونه اورېدلي وو. سر باغ په باره کې باغ خو ډېر ښکلی دی او ډېر زیات مزیدار دی، زموږ خو ډېر زیات خوښ شو. بیګا پکې شپم کړی دی دلته، او نن به انشاءالله زموږ د واپسۍ پروګرام شروع کېږي انشاءالله. شاهي باغ چې ډېر زیات تعریف موږ اورېدلی وو، تقریبا د 3-4 ګنټې پیادل سفر نه وروسته چې دی نو موږ شاهي باغ ته راورسېدو. بېګا دلته شپه وکړه، د شپې ډېر زیات یخ وو، د هغه یخ ته وجې موږ صحیح خوب نه دی.